بسم الله الرحمن الرحیم ګرانو کتونکو زم سید شابودین او دا وخت موجود یم په فضاګټ کې برج السواد ته لپاسه بالکل ټاپ ته او جی ام سی جاوید علی شاه موجود دی جاوید علی شاه السلام علیکم وعلیکم السلام دا سویم چته دا تقریبا یو لسم چته جی یو لسم او دا خپل نظارې رقم زیری دا نظارې دا موږ ته مخامخ ښکاری نو دا دمغار دی یعنی چې موږ ډیرې دا سره په خوا کې مطلب دی چې مره باندې دا کوزه باندې دا دغه طرف مطلب دی چې ټول دغه سره او سین دی دا ډیر خولي ګوره سین هم دی بیا چې کم دی خلک راغلي لري زی په زی ا پوری طرف ته چې کم دی خلک لوبه کوي لګي دي جاوید علی شاه موسم د سپار ډیر خولي لري ماشاءالله ډیر مزدار دی الله تعالی دې دا زموږ دې ټول سواتیانو مطلب دی نصیب کی او ډیر ښه موسم دی د سوات موسم قاسم دا چې دې چې جنتي غون ته خاور دا نو دغه جنتي موسم دی او زموږ دا ملګری چې دی چاته چې موږ خدمت واده کړی دی د ده لک دا خو اکرام صاحب دی د ریکروټینګ کار کوي د ټیکټینګ او اګران ګران ټیکټونه چې ورکوي نه ارزان ورکوم ارزان ورکوم نه ارزان ورکوم ځان ته مخامخ کا ونیسه کیمره نه نه بخیر بیا ورل دوکی ادا به نظر بیا به زو خیر دی وکم او دیو به خلک ویني ها ورته دا نن نظر چې دا څومره خسته نظر دی ماشاءالله الحمدلله او دا ټول دی ورو ورو بیا ورې څه شي ماشاءالله دې مزدار موسم دی او استاد موسم اسیم خی راشه په چوری ادا بس نور خپل ډاکومنټ کې تاسو په دې باندې خپل کم زرین دا یو بالا ماشوم را دی څنګه موسم دی دا نو تاسو له زارې ودی دې کړه دا مخ کا کیمرې ته مخ کا ودی دې نو خوشاله شوې او دا دې بهر اولنې ورځ راکړې وایو دویم را زبردست وځو به کوم غنا اکرام خانم راولو کنه ها اکرام خان نه دا والا دیو اکرام خان موسم څنګه دی السلام علیکم صاحب سے بڑا زبردست موسم دی موږ هر کال په رمضان کې خپل مرګو زموږ کوم یونین دی دا سوار ټریول ایجنټ اسوسییشن دا غي طرف زموږ یو افتار پارټي کو ته موږ نو کله خپل ارنجمنت کو دی زل جاوید سے دوم سره ډیر کوپریشن وکړو موږ دا فیسیلیټی راغله خپل خپل کې بڑے ښه ریټ باندې بڑے ښه خپل سیټ اپ کړی لوکیشن هم ډېر ښکلی دی ماحول هم ډېر زبردست دی اوس دا انجوائے کوم ستاسو څومره ملګري دي ټوټل ممبرشپ یو څومره دی زموږ تقریبا 80 ممبر دي کم کې رجسٹر 80 د سواد په سطح سواد په سطح ها جی دا ټول به اوس راځي که خیری ټول ته موږ دعوت ورکړی ان شاء الله ټول به راځي او موسم به انجوائے کی او او افطار پارٹی به موږ انجوائے کی او برج سواد د خپل لوکیشن او سم ماحول به انجوائے کی دا جاوید علی شاه صاحب درته وایي چې ته خو جی ایم ای د برج السواد نو درته وایي چې تاسو په دې رمضان المبارک کې خلکو له څه ریلیف ورکړی دی د افطار بوف په مت کې نو شهابالدین صاحب موږ د افطار ډینر چې کم کوو که نه نو په دې کې موږ دومره آیټمز دو چې هغه خلک په انګریزی کې یو خبره کوي چې یاره نو پرافټ اینډ نو لاس والا خبره ده زمونږ زمونږ مطلب دی صاحب د الله هغه رضا او دلته کې مطلب دی روژتي چې دلته روژه ماته کې د هغوی هغه دغه زموږ مقصد دی چې مطلب دی چې الله تعالی زموږ په دې کار کې هم برکت واچوي او الله تعالی د هغوی هغه روژه ماته هم مزیدار کړي بس دغه زموږ دغه دی ها او دا د اولنۍ روژې نه سټارټ دی او دا به تر اخرې روژې پورې چاند رات پورې به دا سلسله جاري دا خو شهاب صاحب نور کله به موږ د اولنۍ دغه نه شروع کوله خو چونکې دلته کې دا خلک زیاتره د اولنۍ لس ورځې چې دي دا په دې ختمونو کې ختم القرآن کېږي په مختلف جماعتونو کې نو په دې وجه دا موږ د لسمې روژې نه شروع کړې ده او ان شاء الله تعالی چې چاند رات پورې به دا جاري او دا د سوات دا خلک او کم چې مطلب یې دلته ټورست د حضرات راځي هغه به زموږ د دې بوپې نه هغه مزې اخلي او روژه به ماته یقینا تاسو ګورئ جی چې دا ښکلی لوکیشن دی ښایسته نظارې دي او چې څوک هم دلته روژه ماتې له راځي په برج السواد کې نو د هغې دپاره جی ایم صاحب ریټ څه ښودی شوی دی بوفې چې کم خلک راځي نو خلکو ته موږ څه ویلی شو چې په څو ریټ دی موږ خو ریټ 1750 روپۍ خو دی او تقریبا 28-30 پورې آیټم زموږ سره مطلب دی په دغه دغه کې دی په افطار کې دا سر افطار کې جی ها دا چې لکه د دنیا څه خواږري او ټول پکې تاسو په دې کې مطلب دی افطاري هم ده په دې کې باربیکیو هم ده په دې کې مطلب دی چې لیکویډ هم دی په دې کې هغه مین کورس هم دی په دې کې
سمره ايټمز دینه تقریبا چې مور دین انف زبردست نو کتونکو تاسو اوریدل 1750 روپی پر هډ دی نو کسوک هم د دې نظارونه او بیا ور سره د افطار پارټی نه بزاغسته غواړي نو غری برجل سواد ترځي